شخص محترم په صحابه کرامو کې یو داسې صحابي تیر شوی دی چې بعضې اسلام ته منصوب خلک په هغه باندې ډېر زیات اعتراضات کوي، حالانکه هغه د رسول الله سلم ډېر جلیل قدر صحابي و چې هغه ته معاویه رضی الله تعالی عنه ویل کیږي. که د هغه په باره کې یو څه روشنی واچوئ. جزاکم الله خیر. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. معاوية من أبي سفيان رضي الله عنهما دارير وجليل القدر صحابي ده داد مسلمانان وماما ده أو كاتب الوحي ده. بخاري حديث ده بباركي جي نبي صلى الله عليه وسلم أغارا وقت واغته د قرآن کریم دا امتیاز هغه ته حاصل دی چې هغه د قرآن کریم لیکوال دی، هغه یې لیکلی دی. نو چې کله نبی صلی الله علیه وسلم په ده باندې دا اعتماد کوي چې قرآن کریم ولیکي، نو د هغې په شان کې ګستاخي کول دا په حقیقت کې قرآن کریم کې طعن دی. ځکه قرآن کریم یو چند صحابه کرامو لیکلی دی چې یو پکې امیر المؤمنین معاویه بن ابی سفیان رضی الله عنهما دی. نو دا د ده لپاره یو غټ منقبه ده او فضیلت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په هغه باندې اعتماد وکړو. نبی صلی الله علیه وسلم په یو کافر سړي باندې، فاسق سړي باندې، بې دینه سړي باندې اعتماد نه کوي، او بې خاص کر په داسې یو اهمترین کتاب چې هغه د الله رب العالمین کتاب دی، هغه کتاب چې ټول آسماني دینونه هغې منسوخ کړو، ټول آسماني کتابونه هغې منسوخ کړو، په هغې کې پرې اعتماد کوي نبی علیه الصلاة والسلام. دارنګه نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته دعا کړې ده چې اللهم اجعله هادیا مهدیا، یا الله دا هدایت کوونکی وګرځه، یا الله ده ته هم هدایت وکړي او د ده په سبب نورو ته هم هدایت وکړي. بل حدیث کې راځي، د بخاري شریف حدیث دی چې نبی علیه الصلاة والسلام د هغه چا دپاره عفو غوښتې ده چې هغه اولنی لښکرې د اسلام چې هغه په دریاب کې جنګ وکړي، بحر کې، هغه ټول لښکر ته نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې مغفور لهم، هغوی ته الله رب العالمین د هغوی ګناهونه معاف کړي دي، چې په هغې کې معاویه رضی الله عنه هم و. راځو د دې کې خبرې بیخي ډېرې دي، خو راځو د صحابه کرامو مواقفو ته. عمر رضی الله عنه هغه انسان چې د هغه فراست هغې باندې ټوله دنیا قایله ده. کله چې د ابوبکر رضی الله عنه په وخت کې شام باندې هغوی د معاویه رضی الله عنه ورور یزید هغه مقرر کړی و، د هغه د وفات نه بعد عمر رضی الله عنه معاویه رضی الله عنه د شام والی مقرر کړ. او شام په هغې وخت کې د مسلمانانو یو جنګي کنډه و، یو ثغره و، من صغور المسلمین. نو داسې یو ځای چې دغه ځای د روم سره دوی په مقابله کې و، چې هغې وخت کې دوی ته بیا سوپر پاور طاقت و. په داسې یو ځای کې د بې دینه انسان تعین دا بې معنا خبره ده. دا دلیل دی دی چې معاویه رضی الله عنه دا مسلمانو، او دا د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي، او دا څنګه چې دا خلک او دا اهل بدع او هغه د بعضې ګمراهان د هغې په باره کې وینا کوي، دا خطا وه. راځو د علي رضی الله عنه موقف ته. سره دی چې د علي رضی الله عنه په وخت کې کوم چې د هغه څلور کاله خلافت و، د معاویه رضی الله عنه سره په کې ډېر جنګونه راغلي دي، او هغه علي معاویه رضی الله عنه ته ډېر په احترام قایل و، بلکې د هغې دپاره دعا کړې ده. هغې دپاره دعا کړې ده، ټول اهل شام هغې دپاره علي رضی الله عنه دعا وکړه چې په سر کې معاویه رضی الله عنه. بلکې هغه اول سر کې متردد و چې یاره زه به په حق یم او که دا معاویه رضی الله عنه په حق یې، ځکه دا اجتهادي جنګ و. چې کله عمار رضی الله عنه شهید شو، نو دې وخت کې علي رضی الله عنه ته پته ولګېده چې زه په حق یم.